قدمون دون که بیا مرکلای بخیر او گرزی دی خپراوانی چا دل مرما خام خپراوانی تاوزه بیچار و مسکین میوان اقبال تاسو در دالیکو دینی اخلاق و برخه ده دینی اخلاق و پا برخه که رسلا مولی سیپ احمد احمدی دینی علم پا خپراوانه که ده چه ده دروغ و پاره بور سر باست لرو احمدی سیپ ستر میشه بخیر اغلی خپراوانی چا خیر یسی تاسم ستلی مسی سلامت مولی سیپ ننانی موضوع از منگو تاسو دروغ و پاره بانده ده خپلا ده دروغ چه دی او دروغ چه توایی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا من کذب العبد اذا تباعد عنه ملک میلا من نتنی ما جاء به رواه ابو داود تر هر سلمخه ز د المرماشام تلویزیون لیدونکو او ریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم او تاسې او ستاسې همکارانو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. درواغ سي دي درواغ هغه څه ته وایي چې له صدق څخه خلاف معنا صدق معنا له رښتیا او څخه مخالفه خبره دې ته درواغ وایي او یو څوک یو حقیقت نه ویل له حقیقت څخه مخالفت کول یا سترګې پر پټول نورې خبرې کول دې ته درواغ وایي چې مثال هغه خبره سي هغه حقیقت یا هغه د هغه رقم نه وایي دی بل رقم خبره وکړي له هغه بدله او مخالفه دا درواغ بولي. ښه ډېر ښه. احمدي صاحب دروغ ویل په کوم وخت کې جایز دي؟ درواغ په درو مرحلو کې درواغ چې دي هغه جایز دي. یو په هغه وخت کې جایز دي سړی پر یو ظالم باچا باندې راځي یا پر یو ظالم سړی باندې راځي د خپل ځان د ساتنې د مال د ساتنې دپاره درواغ ورته ووایي نو تر څو وکولی شي ځان و مال په خوندي کې په هغه درواغو باندې دلته جایز دي ځکه هغه باچا سي د دسه مال وړي یا دی قتلوي. مثال په تور سره لکه ابراهیم علیه السلام چې پر ظالم باچا باندې راتلی دغه وخت باچا و هغه د خلکو ښځې بولې نو ده ورته وویل چې دا مې خور ده هغه ښځه یې درواغ یې ورته وویلې خو یې ښځه وه خور یې نه وه دا د دې دپاره وویل دا یو توریه ورته وایي په اسلام کې چې دغه دښمن یې خطا کوي په دغه ځای کې درواغ جایز دي. او بل د مسلمانانو په د مابین کې صلح کول د دوو قومو په مابین کې یا د دوو ډلو په مابین کې یا د دوو خلکو په مابین کې یو صلح یو څوک کوي دی دا درېمګړی ورسي دا صلح ورکوي نو هغه په تم درواغ ووایي هغه تم د دې دپاره یې وایي چې دوی سره رانږدې کړم هغه ته ووایي چې هغه ډېر ښه سړی ده تر اوسه یې په تا کې نه دا ویلي دي نه دا ویلي دي که څه هم هغه ویلي دی ورته وایي نه دي ویلي د دغه زړه ورسپینوي هغه ته بیا ورسي د دې صفات ورته وکړي چې نه داسې هغه زړونه نږدې چې صلح یې وروکوي په دغه ځایو کې درواغ سي دي جایز دی په داسې صورتو کې او نور خو نو درواغ سي دي ناروا دي ځکه چې ما چې کوم حدیث ووایو حدیث کې وایي پیغمبر علیه السلام وایي کوم انسان سي درواغ یې شروع کړو هغه ملائکه سي کومې له انسانانو سره یې وایي هغه تقریبا د ده د درواغو له بوی څخه دا درواغ ډېر بدبویي لري هغه یو میل لرې ځي تر څو چې دی درواغ پرېږدي بیا بېرته ورته راځي چې درواغ یې نه یې پرېږدي یو میل اندازه کې ملک هلته ورسره ولاړی دا درواغو ډېر سخت بوی ځي نو دا ملایک ځکه یو میل اندازه لري ځي نو ناروا دي ډېر سخت. دروغجن سړی په یو جامعه کې څومره بې حیثیت لري؟ کم څوک چې درواغ وایي په یو جامعه کې درواغ وایي یا په یو علاقه کې مشهور وي په درواغو باندې هغه ډېر بې حیثیته یي ځکه چې د خلکو هغه اعتماد نه پرازي په د باندې بې اعتمادي رامنځته کوي بې حیثیتي رامنځته کوي اسړی په ټولنه کې د مثال په تور سره که یو وخت دی بیا رښتیا ووایم د خلکو زړه ته نه لویږي ځکه دی مشهور په درواغو باندې ټول خلک ورباندې اعتماد نه لري نه باور ورباندې کولی سای نه د یو خبرې پوښتنه ځینې کولی سای نه د یو خبره په لاس ورکولی سای چې پلانکې سړی ولې خدای درواغ وایي نو هغه په ټولنه کې ډېر بې حیثیته یا بې باوري رامنځته کوي هغه سړی خلک ورباندې بې باوري او خلک ورباندې بې اعتماد وي او په ټولنه
ټولنه کې هغه کم سړی چې د هغه په ټوله ټولنه کې منځوي له ټولنې څخه څنګ ته او ډېر خلک علاقه هم نه ورسره لري، ځکه چې نفه نه ده پر مرتبه. له دې ماسې یو شر ځینې پیدا سي، له دې ماسې یو بده خبره د خلکو څخه راوړي، هغه دغسې هغو نه یې ویلي. حتی دې ته بیا دغه هم وایي په د حدیثو کې چې وایي لا یدخل الجنة القطات، دې ته قطات هم وایي. قطات قطات دغه سړی بولي چې دغه چوګلګري کوي، دا خبرې زغلی دغه خبره یو رقم کړی د بل رقم تعبیر کې هغه تاغه خوبه دی، هغه یو رقم کړی د دلته رازغلی دی ته کوتاتم وای او نمیمه مرتوای په ځینو حدیثو کې دا نبی علی سلام وای دا سړی و جنت نه داخلي تر څو چې د دغو عذابونو تیر کړی نه دی. ګناه ځکه دا ډیره غټه ګناه د درواغ او شیطانت او مثال فساد د خلکو په مابین کې، نو هغه اخرتی ډیر تاوانونه دنیوي په ټولنه کې به اعتبار یې خلک شندانې د شی باور نه ور باندې کوي. د یو عالم په صفت باندې تاسو مشوره هغه کورنیو ته چې خپل اولاد وشي کولای د دروغو نه وژغوري، دا چې دروغو په ژوند کې ژوند ونه کړي، یعنی مثلا له کوم وخت نه خپل اولاد باندې ډیر زیات پام وکړي چې دا دروغو ته مخه ونه کړي؟ و هیوادوالو ته خلکو ته خو مشوره دا ده چې له اوله سره چې کوم کوچنی روزل کېږي باید د خپل مور او پلار یې باید داسې راوروزي چې اول سر کې دا درواغ ورته بد وښیي او بد یې ورته معلوم کړي چې دا یو بد شی دی، مه یې وایاست او دا درواغ چې دي. مثال په پښتنو کې مزل د متل د وای درواغو مزل سي د هغه ډیر لند دستي پروشتیا کیږي، لاواله سره وروزي او دا مې ورته مشوره ده کم درواغزن سړی چې درواغ وای لدی یسته دی هم پرې دی، ځکه چې یو خو ډیر اشدترینه ګناه ده او بل په خلکو کې به اعتباره کیږي. نو امې دنیا خرابه ده، په دنیا کې هم چندانې سوبه نه سي وهلی په دې درواغو باندې، په آخرت کې خو دا عذاب، ځکه چې کاذب په قرآن شریف کې مراد چې دا دښمن د خدای د عدو الله ورته ویل سوی ده. او په بل حدیث کې بیا راځي په بخاری شریف کې یو حدیث راغلی ده، وایي اذا وعد کذب و اذا وعد اخلف و اذا اطمین خانه، هغه سړی اذا حدث کذب. دا درې قسمه دغه د منافق علامې ښوولې دي درې، و یو د منافق دا علامه ده کله چې دی خبرې کوي په دې کې دی ډېر درواغ وایي، بس ایله ایله ګډ وي او ټول وخت دا قانون د یو سړی که ډېر رګېدی یعنی له هر باب رګېدی هلته کیسه پېښه سو هلته پېښه سو هلته دا سړی درواغ وایي. یو په دیني شیانو کې سړی غږېږي، یو په له مطالعې څخه سړی غږېږي، هغه نه شیم داسې دغسې غږېږي بې مطالعې او بې مدنیاتو، هلته دی وسو هلته دی هلته مې دی وویل، ځکه ډېرې خبرې د دغې افواهیاتو د حقیقت راځي نه، دا درواغ وایي. دا یوه خاصه د منافق هم بلل سوې ده، کله چې وایي دی خبرې کوي دی درواغ وایي، او کله چې ده ته یوه بله خاصه یې دا ده کله چې امانت یو څوک وده ته کښېږدي دی خیانت کې کوي استعمالوي، دا هم د نفاق یوه خاصه ده. او کله چې دی وعده له یو چا سره وکوي بیا یې مخالفت کوي، وعده نه پالي. دا وعده نه پالل او دا درواغ ویل دا ټول سره یو رقم شان دي. نو درواغ چې ده هغه د منافق خو یم ده، او دا مو ورته مشوره ده چې درواغ مندي او پلرونه خپل زامن ښه وروزي، اول سر کې له اولوی خلک کې چېرې وایي باید پرېږدي. ډېره زیاته مننه، خیر دا ملرو بېرته راګرځو خپره.